أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. کله چې حضرت موسی علیه السلام د مدین نه واپس راتلو مصر ته، مخکې ذکر وشو چې موسم هم د یخنۍ و. موسی علیه السلام سره بی بی او ماشوم هم و، یو خادم و سره هم و، او شپه و لاره ته هم ګډه وډه شي. د موسی علیه السلام په نظر باندې رڼا راغله د اور په شان. حضرت موسی علیه السلام خیال دا وکړو چې دا چرته اور دی، نو هغو ته یې وی چې نږدې ده چې زه ستاسو دپاره د دغې اور نه یوه لمبه راوړمه، او یاره دغې اور خوا ته به یو کسی چې د هغه نه تپوس وکم د لارې. چې کله حضرت موسی علیه السلام هلته لاړو، د الله پاک د طرف نه ورته اواز وشو، اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی، یقینا زستا الله یم، ته زما عبادت کوه. او د مانځه پابندي کوه زما د یاد دپاره، او قیامت خامخا راتلونکی دی، په دې کې هیڅ شک نشته. هر نفس ته به د هغه د عمل موافق بدله ملاوی. او کم خلق چې د قیامت نه منکر دي، هغه دې تا چرته وا نړۍ. او بیا حضرت موسی علیه السلام ته الله پاک فرمایي، وما تلك بيمينك يا موسی، چې اے موسی علیه السلام ستا په دې ښي لاس کې څه شی دی؟ یعنی دا تپوس الله پاک د معلوماتو د پاره نه کوي، بلکې الله پاک په دې باندې ښه علم و چې د موسی علیه السلام په لاس کې څه شی، بلکې تپوس دا د حکمت د پاره کوي. مفسرینو لیکلي دي چې په دې کې حکمت دا و، یو طرف ته د شپې توره تیاره وه، بل طرف ته د موسی علیه السلام توجه الله پاک را ګرځوله، چې داسې نو چې دی دا همسا ارتا وکي، او الله پاک دا د معجزې په تور باندې بدله کی په اجدها او مار سره. دا سینو چې د موسی علیه السلام په خیال کې دا راشي چې دا خو ما لاس مار ته، خو چې د ذهني تور باندې د ده توجه او ذهن دې طرف ته برابري، چې دا هم هغه شی دی کوم چې ما ارتاو کړو. نو الله پاک د حضرت موسی علیه السلام نه تپوس وکړو چې ستا په ښي لاس کې څه شی دی. علما لیکي چې د دې نه دا مسله هم معلومه شوه چې همسا په ښي لاس کې دا سنت
دا انبیاء و نو حضرت موسی علیہ السلام فرمایل هي عصای چې دا زما هم ساده زما په خلاص اتوکأ علیها واهش بها على غنمی زډډه وهم په دې باندې او راسن وهم په دې سره پانی على غنمی پخپلو ګړو بزو باندې یعنی خپلو ګړو بزو له په دې سره پانی راسنډم ولی فیها مآرب اخرى او زما د پاره په دې کې نورې فائدې وي یعنی کله چې په لاره باندې زما یو مزیر زهریلا نقصانی شی مخیله راځي نو هغه هم په دې سره دفع کومه وغیره ډېرې فائدې په دې کې نو حضرت موسی علیه السلام ردی یو فائدہ ذکر کړه چې په دې باندې زډډه وهمه نو دا د دې فائدې تعلق د ده د خپل ځان سره دویمه فائدې ذکر کوي و اهش بها علی غنمی چې خپلو ګډو بزوله په دې سره پاڼې راسنډم نو فائدہ ردی ګډو بیزو توا لیکن پدی کې چې الله پاک بل یو فائدہ خو دی وا نو هغه د ته نو معلومه نو الله پاکي هغه طرف ته توجه را ګرځي چې القیها یا موسی اے موسی علی السلام د خپل امسا ارتاو او علماء لیکلي دي چې حضرت موسی علیه السلام ګډې بیزې ساتلې دغه شانتي پیغمبر علیه الصلات والسلام فرمایلی دي چې هیڅ یو پیغمبر داسې نه دی تیر شو چې هغه ګډې بیزې نه ساتلې نو چې فائدہ ردی صدا حسین احمد مدنی رحمه الله فرمای چې دا غړی بیزی داسی یو مخلوق ته چې دا په جسم کې کمزور ہے لیکن انتہائی شرارتی مخلوق یو بیزه بدی طرف ته منډه کوي چې دا تر اگر زین بل باخوا منډه کړي چې دا د طرف نه اگر اگر زین دوو درو بدی طرف ته بل طرف ته به مخ کړي نو انبیاو دا گڑی بیزی ساتلی دی اللہ پاک دولا ٹریلنگ ورکڑے پا دیسا چستاسو نگرانی دا امت نگرانی دا او دا امت حالت هم دا سی دے چی یو با یو طرف تا مخ کئی بل با بل طرف تا مخ کئی یو با یو خبر کئی بل با بل خبر کئی دا یو خیال با یو شان دی دا بل با بل شان دی یو چی یو خبر منی نو بل با دا بلی نا انکار کئی تاسو به هم د دغه قوم او د دغه امت نگرانی کو او څنګه چې ردې ګډو بيزو په دې تکلیف باندې تاسو صبر کوئ نو دغه شانتي به د دغه خپل امت په دغه حالاتو باندې هم تاسو صبر کوئ او کله چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا فرمایل نو پیغمبر علیه السلام په مدینه منوره په دغه وخت کې د هغه سره هیڅ قسمه ګډې بیزې نه و دا هغه نه چاته پوس وکړو چې تاسو هم ګډې بیزې ساتلې نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل چې ما هم د مکې والا ګډې بیزې په یو یو پیسه باندې ساتلې ما هم دا ساتلې نو الله پاک موسی علیه الصلات والسلام ته وفرمیل چې دا همسا ارتا وکړه فالقاها پس کله چې ارتا وکړه د امسا فاذا هی حیه تسع پس دغه وخت هغه مار شو چې منډې وه
نو پدغه کوهی تور کې الله پاک حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام له دوه معجزې ورکړه. یوه معجزه چې همسای ارتا وکړه د هغې نه مار جوړ شو او دغه مار منډې واخله. نو حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام فطری طور انسان د زهریلا او د ضرر رسان شیز نه یره کوي او دا د ایمان منافی عمل نه دی، ځکه د ټولو نه مضبوط ایمان هغه د انبیاو. نو حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام ته الله پاک فرمایل خذها ولا تخف، چې دا ونیسا ولا تخف او یره مه کوه. سنعيدها سيرتها الأولى، زرد چه وگر زومنگا دي لرا حالت دا دي مخكيني تا دا دي مخكيني کم حالت چه و هاغي حالت تا منگا واپس وگر زم، يعني واپس دا دي هاغا حالت کم يو دا همسا، چه دا با واپس همسا منگا جور. او دوام معجزه ولا الله پاک دا ورکرا وضمم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء ايه اخرى، او يوزك لاس خپل الى جناحك د تر خپل سر تخرج بيضاء راوب وزيس بين من غیر سوء فغیر د تکلیف او د نقصان، یعنی نبا و تس تکلیف او بیماری نبا د دی نور صدا سی حالتی چی حقا انسان پریشان کش دا سی بنائی، بلکه سپین لاس پی آیتا اخرى دا بلا نخدا، یعنی دا بلا معجزه دست دارم. لنوریک من آیاتنا الكبرى، د دې د پاره چې مونږ وخایو تا ته د نخو زمونږ لویونه، زمونږ د لویو نخونه سنخې مونږ تا ته وخایو. او دا معجزې چې کله حضرت موسی علیه السلام له الله پاک ورکړې، نو موسی علیه السلام ته الله پاک حکم وکړو اذهب الى فرعون انه طغى، لارش فرعون تا یقینا هغا سرکش شوه. او سرکشی د فرعون مخیتا را روانه ده، لیکن په سورة النازعات کې الله پاک فرمای چې کله حضرت موسی علیه الصلات والسلام الله پاک فرعون ته ولیږو، نو حضرت موسی علیہ السلام هغتا دا معجزی او خوبه فکذب و عصا، فرعون نافرمانی وکړ دی او دا معجزی دروجنی وکړ. دا پیغمبر دا حضرت موسی علیہ السلام نبوت دای هم دروجن وکړ. ثم ادبر یسعى فحشر فنار، او مخی وگرزو او اوازی وکو خلقو تا خلقی را جمع، او خلقو تا یوی فقال انا ربکم الاعلى. ورای حضرت موسی علیہ السلام چی سوی پا دی خبرو چرتا یقین ورک، زکا زستاسو در طولونا لوی ربیم، زمان بل رب غٹ نشته، د ټولو نه غټ رب خزای ما. نو الله پاک وای فاخذه الله نکال الاخره والاولى ان في ذلك لعبره لمن يخشى، بس د الله پاک ونیو نکال العبرت د اولنو خلق د پاره کم چې په دغه وخت کې موجود، یعنی بنی اسرائیل، او د قیامت پوری سمره خلق چی رازی ده غو ده پار ده الله پاک یو نخ و عبرت جو.
چې دا مردارا کپرای داسې و چې پدې کې دومره تکبر پروتو دا هغه مردار جسم دی چې دا هم د خدای دعوا کوله چې نن د ځان نه مچ نشي شوه نن د سترګې چاته نشي راوچتوله د خپل تکلیف د هغې فریاد نشي کوله او ده د خدای دعوا کوله الله پاک وای ان فی ذلک لعبره لمن یخشى یقینا پدې کې عبرت ده د هغه چا د پاره چې د الله پاک نه یری او کم خلک چې د الله پاک نه یره نه کوي نو هغه ته کدا ځمکه اسمانونه دا پاستر هم شي خدای بیا هم په خپله نافرمانۍ کړي خو د نافرمانی دا د څه وخته پورې تر سو پورې چې الله پاک دله مهلت ورکړي کله چې د الله پاک گرفت هغه راشي نو بیا دغه لویې سرکشې او متکبره کفاره دا هم فریاد او چغې وهي الله پاک ته ځکه دغه فرعونو چې کله په دریاب کې الله پاک راونیو نو رده چغه هم دا وه آمنت به بنو اسرائیل و انا من المسلمین چې ما ایمان را وړی دی په رب د بنی اسرائیلو باندې او زه د مسلمانانو خو بیا رده چغ دغه چغې او فریاد دله هیڅ فایده نه ورکړه نو الله پاک حضرت موسی علیه الصلات والسلام له دا معجزات ورکړو او ردی سره سره الله پاک فرعون ته ولیږو چې دله دعوت ورکه دی سرکشه شوی دی فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى کده شي چې دې نصيحت قبول کړي او د الله پاک نو ويري او کده سي ونکړه نو بیا د الله پاک گرفت الله پاک فرمای ان بطش ربك لشديد یقینا زما گرفت ډیر سخت دا غینه بیا هیڅ قسمه زور ور او طاقت ور أغزال نشيخ الله پاک دې زموږ حفاظت وما تلك بيمينك او دا سدي پخلاص تا کې يا موسى اي موسى عليه السلام قال موسى عليه السلام اوي هي عصايا دا همسا زمادا اتوکأ علیها ڈڈلگم پدی سرا و اہش بها اورا سنڈم پانی پدی سرا علی غنمی پلو گڑو بزولا ولی فیها او زماد پار پدی کی مآرب أخرى فيدي نوردي قال الله پاک فرمائل ألقها يا موسى أغرز ودي لرا اي موسى عليه السلام فألقاها بس أغرز وليدا همسا فإذا هي حية بس دغا وقت هغا مار شو تسعى چه مندي وحلي قال الله پاکو فرمائل خذها ونسدا ولا تخف او ميريغا سنعيدها زرد چه وگر زومنگ دي لرا سيرتها الأولى حلت أول نتاء واضمم يدك أو يوزك الأسفل إلى جناحك دترخ بالسرى تخرج روى بوزي بيضاء سبين من غير سوء فغير ده نقصان آية أخرى
دا نخ بلدا لنوريكا دا دي دا پارا چه مونگا وخايو تاتا من آياتنا الكبرى دا نخو زمون لويونا اذهب الى فرعون لارش فرعون تا انه طغى يقنا هغا سرکشي کرده